علیکم افغانستان بنډال نجبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. موږ یو څو دقیقې مخکې زه زما ټیم یعنې زه ملاقي او یلدا جانه د بنډار فیسبوک پاڼې نه لایف تللي، نو تاسو کولی شئ چېرته لاړ شئ او موږ ډېرې خوندورې ګپ شپ لګولې، تاسو هغې نه خوند واخلئ او تاسو کولی شئ چې د بنډار انسټاګرام او د بنډار چې کوم ایمیل اډرس تاسو په تلویزیون باندې دا وخت کارېږي هغې نه خوند واخلئ. زه ښه ومه ډېره زیاته اوږې صحیح ده اوږې شوې ومه نو ما وی چې څه شته د کور کې لا خو یلدا جان اشپزي نه مې چې شته چې زه وخورم نو یو څه په دې کاسه کې راته راوړه نو مې زه به دا تر څو وخورم که نه او همدې سره زما د یلدا جانې خواته غواړم چې اشپزي درته معرفي کړي چې نن تاسو ته چی تیاروي. صحیح ده یلدا جان؟ سلام نجیبه جان، خوب هستی؟ خوش باشید. از چاشت نمی‌دونم استودیو هستیم. بله خب یک سلام به تمام بیننده‌های عزیز، آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال سرحال و صحتمند باشین. دوستای عزیز امشب من برای شما کچالوی پنیری آماده میکنم که البته میشه برش پکوری پنیری هم بگوییم. دوستای عزیز اینجا ما 6 عدد تخم مرغ داریم، یک بسته پنیر پیزا داریم، 4 عدد کچالو است، یک عدد پیاز است، یک 5-6 دندان سیر است، یک دسته شبت است، مرچ سرخ است، زردچوبه است، نمک عادی است و مرچ سیاه است. یک دفعه میریم سعی میکنیم ریکاردش که چند شده، باز پس میایم براتون میگم طرز تهیه‌اش چی رقم است. پنیری کچالو لازمه مواد: کچالو 1 کیلو 60 افغانۍ، پیاز 1 دانه 2 افغانۍ، د پیتزا پنیر 1 بسته 120 افغانۍ، هګۍ 6 دانې 240 افغانۍ، شبت 1 دسته 10 افغانۍ، اوږه، مرچ او مساله د ضرورت وړ. بله دوستای عزیز دیدین که قیمتش هم زیاد نشده، میتونین که در خانه‌تان درست کنین. این تو نمیشه. پرودیسر بر من میگه که تو گپ میزنی ما دان خود ما گرفتیم که ما گپ میزنم با اونم دایرکتر کی است؟ اینم دایرکتر ایره ما کار دارم او با سر خودت کات میکنه. اینم تو به اتفاقی است که وطن جور نمیشه. ما اینم کاسی خود نان میخورم. نه تو را خاطر در خوردن گیر که در طرف از خاطر تو را گرفته که نیست کنی نجیبه چقدر میخوره. اونم دایرکتر است نه که بیشتر ما در لایو بودیم در فیسبوک کی زنگ زده بود. اما هستی نه؟ دوستای عزیز کچالوی خود میگیریم، 4 عدد کچالو را پست میکنیم. دوستای عزیز از تراشک میکشیمش کنین، کچالو را جوش ندین، چون کچالو را جوش دادین باز در روغن پرتین باز کلش تیت پاشان میشه، درست نمیه پکوریتان. فقط کچالو را پست میکنین، از تراشک میکشین، پیاز هم میکشین، 1 دندان سیر هم میکشین، همراه تخم، پنیر هم از تراشک میکشین، مرچ سرخ مندازین، کم زردچوبه، نمک به مقدار لازم، مرچ سیاه، کلش میکس میکنین. بعد از اینکه دوستای عزیز میکس کردین یک کمک شبت هم توتا میکنین در بینش مندازین، باز یک دفعه دیگه میکس میکنین. بعد از همراه قاشق روغن میمونین که داغ شوه، یک قاشق در روغن مندازین، سرخ میکنین. بعد از او میکشینش، همراه چتنی، ماست، هر چیزی که خودتان دوست داشتین میتونین نوش جان کنین. دوستای عزیز این بود طرز تهیه‌اش براتون گفتم. عالی. اوس هم زما د یوټیوب چینل چې زمونږ کوم د اریانا دی د هغې خواته ولې تاسو چې کوم کمنټ پرې ایښي دي هغه به ووایم، بیا به وروستو دا ډوډۍ خو نشته خو به څه وکړو، غواړو چې وزن کم کړو. هغلته کاکا سفر سټوډیو ته رادننه شو، ګرمه دومره افغانۍ ډوډۍ په لاس کې نیولې، بیا ورته د خلکو زړه کېږي. این ظلم است، این ظلم است یالله، اینم نان خشک دیگه در استودیو نبینم. ما امشب از خاطر دل صبر میباشم اگر نانگی میبینی. اینه ما امشب از خاطر خودت نان خشک نگرفتیم. اون کاکا سفر زنده باشه، اینه آورد نان گرم. خب بریم جولار شو د فیسبوک دغه خواته د یوټیوب چینل چې د اریانا تلویزیون دی اولته کوم تاسو د بنډار خپرونې ګورئ. سلام خوبی نجیبه جان، معصومه هستم از آلمان پیام میدهم، من از ولایت قندار هستم، خیلی دوست دارم. معصومه امیری است. خب دوست دارم بیایم به افغانستان، 5 سال میشه که از وطن خود دور هستم. معصومه جان قند. نجیبه جان من خیلی شما را دوست دارم، اگر پیام من رو تو برنامه خود بخوانی خوشحال میشم. تشکر از برنامه زیبایتان، سلام من برسان به یلدا جان. علیکم السلام. ډیره مننه. خواهر قند معصومه جان عزیز، خدای دی وکړي چې ستاسو نصیب هم د خپل وطن سره وشي. و اینه کامنت ته خواندم، دیگه هم کامنت باند و ایمیلم روان کو. صحیح شد؟ باز هم رضا کامنت مانده در یوتیوب چنل اریانا تلویزیون برنامه بندر.
ایتون نباشه که دیگه برنامه شما کامنت بگذارین باز بگوین که نجیبه نمیخوره. من تنها کامنت هایی که برای بندار میمانین میخوانم. بله ها. سلام مرا به اشپز ماهرتان برسانین. سلام مرا رضا گفته. خب راستی نجیبه جان مرا هم در برنامه تان دعوت کنین. ما هم از دستاورای برتان میگم. خوب برنامه از چشم دشمنا کور. آمین. چطور از دل گفتی موضوع دشمنا خدا هدایتتان کنه. خب شما چی دستاورد دارین رضا جان عزیز در ایمیل بر ما بفرستین. صحیح گفتم نه؟ ما کتی کی گپ میزنم؟ بله صحیح گفتم نه؟ جواب بدی او دختر اینجا ایستاد جواب. تو جواب چرا نمیدی؟ تو جواب بدی من صحیح گفتم. اوکی. او اگه جواب بده مجبور از اینجا فرار کنم. خب باز هم طیبه انوری گفته سلام نجیبه جان بسیار برنامه شما دوست دارم. من طیبه از اتریش ایم در یوتیوب چنل آریانا تلویزیون مگن برنامه بندار برای ما. طیبه جان از اتریش کامنت مانده. به تشکر بخیر باشین. اوکی خود طرف ایمیل میریم. سلام نجیبه جان قندول شیرینک نبات کیک کلچه. excuse me کی هستین شما؟ فرخنده صافی. اینمی قندولم سایز شیرینکم اوکی فاین نباتم سایز تشکر خوش باشین. کیک و کلچه ای چی مانا میده؟ کیک کلچه یا بهتر بود به خاطر از اینکه بسیارم تو سرخ سفید هستی نجیبه جان مقبول هستی از او خاطرت گفته ولی اشتباه کرده. خوب است که کدو نگفتی. سیکو کیک کلچه کس پوندیده است نه؟ کیک کلچه همیشه کیک ما چاق شدیم باز. ما چاق شدیم. این میره خورده نفسم برآمد. ما چاق شدیم. کیک چاق نشدی. خب از امو خاطر میگم غلط گفته. مرا جیم ببرین. شما برنامه را پیر من باید جیم برم. خب خیر است مزاق قدم خواهر عزیز فرخنده میگه لباسایتان بسیار مقبول است. یک جوره میشه به ما بتین. و چشم فرخنده ادرست روان کو سایز تا بگو. کالا سایز چی است؟ اگر با سایز ما باشه هر کدام کالا که خوش داره عکسی بگی در ایمیل روان کو کالا برات روان میکنم. من فکر نمیکنم که در جانش جور باشه. خودت میفهمی؟ شما لاغر هستی نجیبه جان. نه خب فرخنده میشه که لاغر باشه. نمیفهمم مثل خود طور نخواد باشه. خب من زیاد لاغر هستم. من زیرو سایز هستم. من تلویزیون زیاد چاق میشم فکر کنی از تلویزیون که معلوم میشم از این من یک 6 پوند 12 پوند کم هستم. دم واخلی. شراغلاس خبرونه بندار نجیبه سره خو دې وکړه تاسو ټول روغ جوړ اوسئ. خبرونه څخه خوند اخلي. یالدا جان اشپزي شروع کړې ده او زموږ ډاکټر صاحب چې د صبور هم موږ سره په سټوډیو کې ناست دی او نن چې موږ کوم موضوع نیولې دغه په دا ویډیو کلیپ ګورو بیا بیرته راستنې کیږو. رائټ هر انسان د ښکلا خوښونکی دی او کوښښ کوي چې مخې ښکلی تازه او د عیب څخه خلاص وي. خو ځینې سببونه شته چې د مخ طبیعي شکل بدرنګه کوي او د انسان تشویش او خفګان سبب کیدی شي. د انسان د مخ دانې مختلف سببونه لري لکه میکروبونه، باکتریاوې، مړه او د کار لویدلې حجرې، هورمونیک تغییرات، دواګانې او مختلف نور سببونه هم شتون لري چې د مخ د دانو سبب کیدی شي. بله او دا موضوع ځکه ونیوله چې موږ همیشه وایو چې په ګرمیانو کې په مخ دانې راخیږي خو په ژمي کې هم ډېرې د په مخ دانې راخیږي. دا وخت زما په مخ هم دغه 2 دانې دي. یوه نه ښکاري یوه ښکارېږي. نو په دې باندې غواړم چې ډاکټر صاحب سره خبرې کوم. ډاکټر صاحب ستړي بشئ. سلام تاسو ته. دغه داسې په قار باته کتل لکه پیسې چې مې درنه اخیستې. دا ښه ده چې زه دې جرمانه نه کومه.
آخر د ورځې د پاره خاطر د ورځې آخر د لږ سړی ستړی ستړی خامخا او ته سوچ وکړه زه څونه ستړی یم ستاسو راتګ نه مخکې مې یو خپرونه ثبت کړه ما سهار نه چې کار شروع کړی تر دې وخته پورې ښه نه خو به زه هم سهار نه چې پاڅېدلې یم کار مې شروع کړی دی که نه نو بیا مې چې هغه خپرونه ریکارډ کړه بیا دلته په فیسبوک باندې لایو لاړو نه چې څنګه خلاصه شو نه بیا مې لا د ډوډۍ خولې ته کړې نه وه بیا لایف شروع شو نو موږ هم ډېر کار کړی توکل په خدای کار دی ستاسو پیسې ډېرې دي موږ خو یو تنخوا کې ټول توکل په لوی خدای ښه او زموږ مصرف هم ډېر دي ریلی زموږ مصرف ډېري میک اپ وګوره ویښتو وګوره ورځني زه د ځای کالي ښیم د ټاکس ښیم دا شیان ښیم ښه او ځای ټاکس کرایه هغه ټول زموږ دفتر ورکوي هغې کې بیا موږ کار نه لرو ښه صحیح ده او سلامونه تاسو ته درنه همکارانو ته نو دا بل ځای غوندې موږ هم دلته موضوع ورکه نه کړو ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم اوکې او لیدونکو تاسو هم په فیسبوک باندې تللی شئ او د انسټاګرام اکاونټ د بنډا تللی شئ او ایمیل کې موږ ته خپلې پوښتنې رالیږلی شي چې ستاسو په مخ باندې که دانې صرف دانې نن موږ په دانو باندې خبرې کوو صحیح ده نو که ستاسو په مخ باندې هر رقم دانې غواړئ چې کومه پوښتنه د ډاکټر صاحب نه وکړئ نو له موږ سره شریکئ ښه ډاکټر صاحب دا دانې چې په مخ راخیږي نو اول خو زه فکر کوم په دې باندې ما تاسو یو وارې مخکې هم خپرونه درلوده خو دا داسې یو مشکل دی چې بیا بیا پې باید خبرې وشي صحیح ده نو ځکه ما ویلې چې د ډېرو خلکو دا فکر دی چې په ژمي کې جل باندې دانې راخیږي خو راخیږي صحیح ده وجوهات دا دانې چې په مخ راخیږي یو خو تاسو که موږ ته لږ زر وایي زه غواړم چې په مختصر صورت سره دا ووایم چې دانې ولې پیدا کېږي هغه افراد چې ځوانۍ ته رسېږي او په بدن کې یو رقم په هر ویښته په څنګ کې یو غده ده چې سیبوم یا غوړ تولیدوي سیبوم تنها د انسان په بدن کې شته او نه په حیواناتو کې شته او نه په خوراک کې شته او کله چې دا سیبوم زیات سي د هورمونو تاثیر له سببه دا زیاتېږي کله چې زیات سو او د دې سورۍ چې دا سیبوم د باندې راوځي دا سورۍ بند کېږي سیبوم یا همدا غوړ هلته راټولېږي یا ډیپوزیټ کېږي په دې وخت کې یو رقم باکتري ده چې پریپینیوباکتریم اکنې په نامه یا پی اکنې همالته موجود وي دننه کانال کې او دا مداخله کوي التهاب پیدا کوي زیړ دانې پیدا کوي یا تورسرې دانې پیدا کوي یا غټ دانې پیدا کوي د دې شدت د مریض د عکس العمل پورې اړه لري یا د مقدار د سیبوم چې هلته تولید کېږي اړه لري یعنې په دې معنا ده چې مختلف افراد مختلف نوع دانې لري ټولې اکنې ده ټولې ځوانه کې دي اما شدت په هر فرد کې فرق کوي او مختلف ټایپونه لري لکه بلاک هیډز یا تورسرې دانې دي چې اکثر په پوزه کې او په مخ کې پیدا کېږي او وایټ هیډ یا سپین سرې چې چرکینه دانې وي او غټ دانې چې سیستیک فارم ورته وایي هغه هم ډېر موجود وي معمولا دا ایج ریلیټډ یا سن پورې اړه لري د هغه وخت چې موږ بلوغ ته رسېږو دا وخت کې شروع کېږي اکثرا په هلکانو کې تر 19 کلنۍ پورې شدت وي او په جنکیانو کې تر 13 کلنۍ پورې د دې شدت وي او تر 15 کلنۍ پورې دا کمیږي تر څو چې صفر سي اما یو څه فیصدي خلک دا کېدای شي پاس د 15 کلنۍ پورې هم دوام ولري یا نوی پیدا سي خارجي لاملونه زیات نه لري خارجي لامل یوازینی لامل ده چې هغه افراد چې پروتین اخلي بادي بلډینګ پروتین اخلي په هغه کې زیاتېږي اوکې ښه دلته یو بله پوښتنه ده او هغه محمد احمد د فیسبوک د لارې له موږ نه پوښتنه کړې ده چې سلام زما د مخ پوستکی د اوبو سره خارش پیدا کوي خو اوبه مه استعمالوي د چې اوبه نه استعمال دا به څه کیسه دا به د اوبو مشکلې کې دا به څه کیسه څو احتمالات شته په دې کې یو که صابون وایي صابون سره کېدای شي خارش پیدا کړي او یو رقم چې خپله خاص اوبو سره مشکل پیدا کوي کله چې مریض حمام کوي یا بدن خارش پیدا کوي دې ته اکواجنیک یورتیکاریا وایي چې خپل اوبو سره حساسیت دي دا باید ډاکټر ته مراجعه وکړي د هغه انویسټیګیشن وشي یا معاینات لازم معاینات ورته وسي او پاس د هغه نه که ثابت شو چې واقعا اکواجنیک یورتیکاریا ته ورته دوا شروع سي ښه صحیح ده ما ویلې که نه چې که ځوانه کې نه وي که نه په مخ باندې او د مخ باندې چې دانې راخیږي یوه دلته یا مثلا تندي باندې یوه دانه که نه د دې وجوهات څه کیدای شي دا هم ځوانه کې دی یو ټایپ پیدا کوي چې اکثرا جنکیانو کې پیدا کېږي او پیریود سره نږدې او د مریض محور سره نږدې پیدا کېږي دلته یو تغییر د هورمون پیدا کېږي کله چې تغییر د هورمون پیدا سي هورمونونه امبلانس کېږي نو دا غداوات چې دلته موجوده د پروډکشن تولید د سیبوم یا غوړ زیاتېږي کله چې غوړ زیات سو په دې وخت کې هماغه پی اکنې مداخله کوي او التهاب کوي دا یو 2-3 دانې پیدا کېږي یو څو ورځې دپاره دوام کوي بیا بېرته ورکېږي ښه نو دې دپاره داسې تاسو ته څوک وایي چې کوم کریم دې دپاره څه چې کله دانه راوخیږي هغې باندې ولګوي یو خواهش کوم چې د لرې نه تداوي ډېر سخت وي
ښه ده چې ډاکټر ته مراجعه وکړي. لاملونه مختلف دي، هغه شدت د اکنې یا د ځوانکۍ مختلف دي، ژوندانه شدت مختلف دي. هر ټایپ دپاره جلا تداوي ده، جلا رژیم ده د تداوي. صحیح دی. دانې خو موږ تاسې ټول یو رقم ښکارېږي، خو وجوهات یې بیل چې وجوهات یې بیل، بیا د هغې علاج هم بیل ده. صحیح ده. ډېر ښه. تاسو هم خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې شو. اوس بله پوښتنه تاسو څخه دا کوم چې مونږ اکثرا دا چې کوم خلک مرچ ډېر خوري د هغې په مخ ډېر دانې راخي، دا خبره څومره پورې صحیح ده؟ ما یو خبره ته اشاره وکړه چې دا غوړ چې دا نه په حیوان کې پیدا کېږي، نه په غذا او نه په نبات کې پیدا کېږي، صرف د انسان په بدن کې پیدا کېږي، یعنې غذا سره هېڅ ارتباط نه لري. ښه، هر څوک مرچ خوري، هر شی خوري، تریخ هر څونه څه خوري، هغه فرق نه هېڅ مشکل نشته. یو مشکل چې موږ متاسفانه همیشه ډارول شوي یو، غذا نه ډارول شوي یو. مرچ مه خوره، ترشي مه خوره، توندي مه خوره، کچپ مه خوره. یو رقم ذهني ډار موږ ته پیدا ده. کله چې موږ دا شیان وخورو ذهني ډار فعاله کېږي. دا مې ځکه ویلې چې مخکې ما ویلې چې زما مخ باندې دا ما ته چا وایي چې تا به چهارمغز خوړلي ده. نو کله چې چهارمغز خورې هغه ډار فعال کېږي. کله چې هغه ډار فعال سو د هغې د هورمون پیدا کېږي، استرس هورمون تولید کېږي. کله چې استرس هورمون تولید سو د دې غدواتو فعالیت زیاتېږي، بخار زیاتېږي، یعنې غیر مستقیم ارتباط د غذا سره. اکثرا د دې لامل استرس ده چې د غذا نه پیدا کېږي. اوکې، صحیح ده. صحیح ده. دا یو مایت یا افواهات ده، یا د خلکو په منځ کې یو عقیده ده، ناسالمه عقیده ده. صحیح. او همدې سره زما د یلدا جان خواته دیم دا کاسه دومره ډکه کړې ده شیبیت مچولی هرڅه. یلدا جان بله جان، کل چیزا رو انداختی؟ بله کچالو رو من انداختم، تراشک کردم، پیازم، سیرم شدتم، تخم کلش بشکنن، بعد از اون مکسش بشکنن. شما رو میبینیم. صحیح. چند دانه تخم میندازی؟ 6 تا. خب بازی را که میکس کردی، صحیح مخلوط کردی، بعد از او روغن میمانیم که داغ شوه، باز همراه قاشق در این روغن به کوره وارم اندازی میشه. خود در طول اینه د کچالو د پنیر. بله کچالو پنیر. باز وقتی که بینش وا میکنیم پنیر تو تک میکنی، پنیر غاز میشه، پکوری پنیریام بگی، کچالو با پنیرام میشه. کچالو را پیش از پیش جوشان دادی؟ نه اگه جوش بدی کچالو را پیش از پیش. چقدر میده کدی میتونیم ببینیم کچالو؟ بله بخی نرم شده دیگه. این از کدوکش؟ بله از تراشکش. صحیح. او شبت دا همیشه شپزی که استفاده کوي او هغه خی د خلکو د چې فشار پورته یې کنه یلدا جان؟ بله بسیار شبت فایده داره. بله ها. وزو د می خواته د می نه چې بیرته راشو بیا راکسبول موږ سره د نور خبر ته ادامه ورکو. تاسو پښتون خواته بم دمه. شراغلاس خبرونه بندار له نجیبې سره. همدې سره زموږ د بندار انسټاګرام اکاونټ ته او دلته هم علي حیدر سلام د اکاونت چې دی د په دې نوم دی. سلام نجیبه جان و یک سلام به یلدا جان عزیز. من معصومه هستم از آلمان پیام میدم. خدا کنه پیام مرا بخوانین. من شما را خیلی دوست دارم. تشکر معصومه جان. من یک زن بیسواد هستم. خدا کنه پیام را درست بنویسم. بسیار خوب نوشته کردین. آفرین. و یک سلام به دکتر صاحب. علیکم سلام. خب و یلدا جان شما را سلام. علیکم السلام. وعلیکم السلام. دیره مننه. بله ها. سوال دارم از دکتر که موهایم خیلی زیاد میره، چی کار کنم؟ ممنونم. تشکر از برنامه زیبایتان. تشکر معصومه جان از شما که از آلمان برای ما کامنت مادین. مگه عزیز امروز موضوع ما دانه است. دانه دی په مخ باندې ویښته نه دي. بیا دیگه موږ د ویښتو باره کې موضوع نیولې خو بیا به یو وارې بیا هم ستاسو دپاره راتلونکو ورځو کې دا موضوع بیا هم وساتو. ښه او بیا هم بل کمنټ موږ ته پرېښی ده. سلامونه نجیبه جانې تا ته او فردوس شیرزه یم له لغمان نه. یلدا جانې ته ماشاءالله نن شپه ډېره ښایسته ښکاري. ډېره زیاته مننه. بیا هم سلام نجیبه جانې سلام تاسو ته او میلمه ته. زه زما سوال لرم ډاکټر صاحب څخه. زما پوزه همیشه
زما په پوزه باندې معنی دا چې غټې دانې راخیزي او کله که زه ماتې کم که ماتې نه کم هغه دانو نښه وای پاتې کېږي. ښه یو خبر باید دوستان ته وکړم چې هیڅ وخت دانې مه ماتوئ، فشار مه ورکوئ، مه یې شکوئ. که خپله خسي یو څه وخت دپاره رنګ به بدل وي، اما که موږ فشار ورکو او ماتې کړو هلته یو چقوري پیدا کېږي، تغییر د سطحه پیدا کېږي چې هغه اسکار ورته وایي همیشه دپاره وي، هغه بیا ډېر یو کمپلیکیټ یا مغلق تداوي غواړي. نو دا وایي چې دا چې سکار پاتې کېږي دې سره څه وکړم؟ هغه خپله جوړېږي، په څو میاشتې خپله جوړېږي. خو مثلا او چې که وخت فشار تېر شي ورکو بیا همیشه دپاره پاتې کېږي. صحیح ده، ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه. صحیح ده. او همدې سره زما د فیسبوک خواته وګورو چې چا موږ نه څه پوښتلي دي. ښه، نورداد نوري لیکلي په فیسبوک کې موږ ته چې د آیپیډ چارج هم ختم دی 10% شو. سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. نجیبه جانې ښکلې خپرونه مو د تل بریالي اوسئ. نورداد نوري یم له کندوز ولایت چاردرې ولسوالۍ نه. زما کمنټونه هیڅ په خپرونه کې نه شاملوئ. ډیره زیاته مننه. فریم تپاس جور کنین ما در فیسبوک عالی رفتن میدانیم. صحیح. بیا هم زما سلام نجیبه جان خدمت خود یلدا جان و مهمان عزیزتان. امید که خوب باشین. یک سوال داشتم از مهمانایتان، چطور میتونیم جلد شفاف داشته باشیم؟ تشکر از برنامه زیباتون. دا ډیر مهم سوال. ډیر مهم. چطور جلد شفاف داشته باشیم؟ سوال بسیار خوب است. چند نکته را به خاطر جلد همیشه مراعات کنیم. یکی ما باید همیشه در تغذیه خوب تغذیه کنیم، یعنی تغذیه متعادل داشته باشیم از هر چیزی. مایعات زیاد بگیریم، میوه زیاد بگیریم و سبزی زیاد بگیریم. نکته بسیار دوم خوب همیشه ماستوریزر و مرطوب کننده استفاده کنیم شبانه. و از طرف روز همیشه سان بلاک مرطوب کننده چی؟ ماستوریزر. اوکی ماستوریزر. و همیشه از طرف صبح و چاشت حداقل ضد آفتاب استفاده کنیم مطابق جلد ما. هیچ وقت کوشش نکنیم زیاد بشویم. لیف هیچ وقت نکنیم. از آفتاب خود نگاه کنیم، استرس کم بگیریم، خواب خود پورا کنیم. این کلید بسیار خوب است برای پوست شاداب و پوست خوب. خب استرس یعنی جوار خفگان او جوار خفگان هغه ته دینم پیدا کیږي چې یو کس مونږ خوشاله وګورو مونږ خفه شو. یو کس څنګه ژوند کوي مونږ خفه دادی. خوب هستی بخیر صحت خوب بچه‌ها کلانتان خوب هستی تایت رش تو حسن دلو جان خوب هستی بخیر. خیلی که امروز کشنام شده من سلام برسون. سلام علیکم دکتر صاحب بزرگوار خوب هستین بخیر صحت خوب. دکتر صاحب شماره تام گل کردی دیگه چقدر ما به تو ضرورت داشتم والا. جات زنگ میزنی از خاطر. دیگه خیرتی دکتر صاحب بس بیشتر شنیدم والا درباره چی گفتی ازم سر بام خود انداختم اومدم. دویده کرده. والا دکتر صاحب من نمی‌سندم. دی وقت سر بام چی میگه؟ نه برف است، نه روز است، نه گودی پران بازی است، نه کس دویره. دا خود همسایه ده موزایم همسایه ده پرودوکوست کتن. وقت شبیه چرایی ده گرفته اهمیت نجیبه را میگیره. بسیار خوب. از همین خاطر دیگه باز نمیشه نجیبه را که از طرفش چپ سعی کنه دیگه دکتر صاحب خودت میفهمی ننگ افغانی است دیگه. غرور منه. لالایم است. ملاکی لالایم است. من لالایم. دیگه دکتر صاحب سندم 14 ساله که بود در روی یک رقم بخار مبرامد. چرکک شده بودی؟ آی خیر در کوچه مرو منم کلی بخاری. چرکک خونه میگفت کس؟ چرکک میگفت کسای که حریفایم بود. باز ما دیگه پیش دکتر رفتم، یک دکتر پیش خانه من نرسنگ خوانده بود گفت ویتامین دی کم است. رفتم در سر بام خاو کردم جلدم سیاه شد. کلگی در کوچه سیامار بیخی وضع ما خراب کردن. ما هم رفتم امام خوب کیسه کردم شمرت شقاند میشی سرخ شد. چرم دل جورش کردی؟ کلگی دیگه سرخه کالا کرد کی جنگ کنی؟ نه شد آخر یک اندیوالم گفت برو نخود بخو. نخود خوردم زرد شدم کلگی زردنبو بیخی حالتم خراب شد. باز همی سندم که 20 شد خدایی گم شد خودش. تالت خوبش است. دا اوستا خبر او چتا وکړه. تالت خوبش است. موږ کولی چې په دې دا دومره چې تا خپل د کوشنوالي ساده کوشنوالي پس کیسو کې څوک نه دی انټرستډ کنه. سایکو انیمیال مثل ما ور 14 سالای دیگه اینم تو راست دکتر صاحب فکر خدا بگیره. نه ما دور فکر میگن تو رو دقیقا فکر نمیکنم. ورته ونه چې ویټامین دی کم ده. نوی ویټامین دی. خاصه د او تو چپ شدو دغه د یو ایمیل راغلی چې موږ سره وخت کم دی هغه باید جواب کما. سلامونه ونی کې نجیبه فیس ته او یو خاص سلام یلدا جان ته خاغلی ډاکټر صاحب ته. حیات الله هم د تخار ولایت څخه سوال می دادی له ډاکټر صاحب نه چې کوم جلد یا مخ چې غوړ لري دا خو به کوم مرض نه خپل غوړ مرض نه ده، اما که غوړ زیات سي کېدای شي د مختلف امراض سبب ګرځي. مثلا دانه پکې زیات سي. باز دیگه دکتر صاحب چرا خم کنم که جلد من جلد نجیبه جان وره شود؟ تو بچه هستی او تو خانه‌ام دختر است، خودت مرد هستی، جلد تایش جلد نمیشه. یک ما پیشتر گفتم یلا جان که کالا میتم شما سایز روان کنین. بازو گفتن نجیبه جان قن ما 5 خواهر هستیم شاید جان یکیش پام بیای لباسای دیروز بچشم
آدرس آن روان کنین حتما برات خواهر او روان اگر می‌کنه. بیادر داری که از ملاقی را 3-4 جور است روان کنم. ستا خدا ډیره زیاته مننه. ډاکټر صاحب اخره کې غواړم د هغه خلکو چې په مخ باندې دا نیکه په هغه وجې څه وینا ورته لرئ څه باید وکړي؟ زه څو نکتې ته غواړم چې اشاره وکړم چې د خلکو په منځ کې ډېر شهرت لري. یو اکنې یا ځوانک چې ده د سن پورې اړه لري. بعضې خلک وایي چې واده وکړي جوړېږي. دا غلطه خبره ده. 2-3 سالو واده هم وکړي نه جوړېږي. واده پورې اړه نه لري، صرف سن پورې اړه لري. هغسې سن چې ورسېږي کمیږي خپله. نو هغه مور پلار چې ستاسو زامن یا لوران درته وایي چې موږ په مخ دانې دي یا واده ډاکټر ویلی اشتباه یې کړی او ډاکټر وایي چې دا اشتباه یې کړې ده، دا تاسو ته ګپ درکړي، دا نو سره نه ځي. ډېره زیاته مننه. دمانه د مینې وروسته به راځو ډاکټر اعظمي سره. دا وخت مننه، خیر اوسې، کور ودان. یو وار بیا ښه راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. او اعظمي صاحب ښه راغلاست. سلام، تاسو ته نجیبه جانې او د اریانا تلویزیون او د بنډار خپرونې ټولو بنډاریانو ته مې سلام ورسوي. وعلیکم سلام. او زمونږ یو بنډاري خو هغه د لګیا د اشپزي هم کوي موږ تاسو ته که نه. او نن خو څه وایي چې په لاسونو کې برکت واچي. امین. باران هم نری ورېږي او په داسې موسم کې د پکوړې ډېر خوند کوي که نه. نو دا د پنیر او د کچالو او شبیت او څه څه پکې راچولي دي، نن موږ ته پکوړې تیاروي. ښه، موږ نن موضوع لرو ډیسیژن میکر ورته وایه یا هم څنګه چې پریکړه یا هم تصمیم گرفتن چې ورته وایو که نه. نو هغه زموږ موضوع ده ځکه دا یو ډېره مهمه موضوع ده. ډېر خلک داسې په ژوند کې هغه فیصله نشي کولی که نه، ډیسیژن نشي د خپل ژوند هغسې په ډېرو مسلو کې وخت یې ترلاسه ځي. نو دا زموږ موضوع ده. دا میوزیک کلیپ ګورو، بیا بېرته راسره کېږو او اعظمي صاحب سره خبرو ته ادامه ورکړو. انسان د ژوند په ډګر کې له بېلابېلو مرحلو سره مخ کیږي چې ناچاره وي یوه پریکړه وکړي. پریکړه کول د انسان په ژوند کې پراخ رول لري. د وړو پریکړو نه نیولی تر لویو او اهمیت وړ پریکړې. ځینې پریکړې په اسانۍ سره ترسره کیږي چې موږ ورته ډېر پام نه کوو. خو په ژوند کې داسې مسایل هم شته چې د هغه شیانو په هکله پریکړه کول ډېر وخت نیسي. خو په هر حال داسې پریکړې د انسان په ژوند کې ډېر اهمیت لري او موږ باید پریکړه کې ډېر غور وکړو چې په راتلونکي کې له ستونزو سره مخ نه شو. بله و. نو اول خو زه چې کوم پوښتنه کومه که نه، یعنې ډیسیژن اخیستل یا پریکړه کول، نو که دا راته وایي چې څنګه موږ پوه شو، یعنې چې څوک پریکړه په دې باندې پوه شو ډیسیژن میکر یو کس یو کس نه وي که نه. دا مشکل ولې لري خلک؟ د پېښوریانو خبره دا عادت څه او دا عادت څه، دا څه شی دی، دا څه شی دی موږ پرې پوه شو. بالکل. ښه، اول خو باید ووایم چې تقریبا اکثریت خلک پیږي چې د څو انتخابونو په منځ کې یو انتخاب کول صحیح ده. دې ته وایي ډیسیژن یا تصمیمګیري یا پریکړه. اما اروپایان وایي چې دا هغه پروسه ده فکري چې په هغې کې تاسو په خپله حافظه، په خپل تحلیل، په خپل استدلال فشار راوړئ چې د ستونزې په خاطر یا د یو نوي کار په خاطر سمه طرحه جوړه کوي، سم تصویر جوړ کوي. بنان د داسې یو تصویر او د داسې یو طرح جوړولو لپاره تاسو یوه فکري پروسه طی کوئ او د دغه فکري پروسې طی کول ته وایي پریکړه. اوکې، ښه. او بیا ډېر خلک داسې چې لکه زه چې یم نو زه ډېر ریسک اخیستو والا انسان یم، زه داسې فیصله کوم او داسې هغې کې یعنې زه ریسک الم، یعنې زه په دې پوهېږم. یعنې هر انسان چې وخت اخلي لکه څنګه تاسو چې کله ته یو فیصله کوې ته پرې سوچ کوې، زه سوچ کوم خو دومره ډېر نه. بیا چې زه وایم چې اوکې و د دې دا نه معلومه چې دې نتیجه به ښه راوځي که بده به راوځي ښه راوځي، نه بیا پرې ډېر زړه نه خورم، بس بیا توکل په خدای او کار وکړم. خو ډېر خلک داسې چې هغه ډېر په دې باندې سوچ کوي بیا هم فیصله نشي کولی. بیا هم د دې وجه څه؟ اول خو هغه خلک چې ډېر سوچ کوي
ډېر فکر کوي له حد زیات هغوی یوه ستونزه لري د اوسیډي په نامه یعنې وسواس لري هغه ناروغي ده هغوی د تصمیمګیرۍ یا د پرېکړې ستونزه نه لري هغوی د اول هغه خپله بله ستونزه حل کړي هغه د وسواس ستونزه اوسیډي ده اما هغه خلک چې لږ ستونزې پکې لري هغوی دې ته ضرورت لري چې خپله پوهه خپل اطلاعات خپلې وړتیاوې د خپل مورد په اړوند مشوره او اطلاعات او معلومات راډیر کړي بیا د هغو په اساس تصمیم ونیسي اما یو مورد شته چې له بده مرغه نیکه مرغه ووایم که له بده مرغه په نړۍ کې صرف 2% انسانان منطقي تصمیم نیسي څنګه صرف 2% نور باقي ټول یا احساساتي تصمیمونه یا ګړندي تصمیمونه یا رسک پذیره تصمیمونه یا د رسک خواته به اصطلاح اوړه راوړه تصمیمونه یا موتیانه تصمیمونه مثلا زه پرېکړه نه کوم اما تا په خاطر تصمیم نیسم دا مې یو ډول تصمیم ده هیجاني تصمیمونه دي یو وارې په اصطلاح خوشحاله سي مست سي هیجاني سي دا 2% تاسو کوم یاکه په دنیا کې منطقي ښه نه منطقي کم دي مثلا یو مثال منطقي هغه تصمیم ده چې د یوې پرېکړې او د یوې مورد ټول اړخونه وسنجي هغه اړخونه چې هم یې ګټه پکې هم آسیب ورته متوجه نه وي هم تاوان ورته متوجه نه وي موږ خو دلته په افغانستان کې ډېر خلک د ضد نه هم یو پرېکړه کوي دا د ضد هم یو پرېکړه ده که نه ضد یا دې ته به هغه وایي تکاني پرېکړه یعنې هغه چې یعنې تاسو هغه نه کوئ پرېکړه نه لرئ ګټه سود و زیان نه پکې سنجوئ بس د یو چا د عقدې په خاطر د یو چا د هغه کس ته د خپل زور د دې او د هغه په ښودلو په خاطر پرېکړه نیسئ او بل هم دا هم یوه پرېکړه ده چې تاسو ډېر انتخابونه لرئ یعنې حتی اروپان وایي چې که تاسو معلومات ونه لرئ هم ښه تصمیم نشئ نیولی که ډېر معلومات ولرئ هم ښه تصمیم نشئ نیولی دا زما د واده پرېکړه هم همداسې یو پرېکړه ده چې ته ډېر معلومات ولرې نو بیا هم نشئ نیولی نه د تاسو مشکل بل شی ده د تاسو د واده پرېکړه کله چې انتخابونه ډېر سي انتخابونه ډېر سي باران ډېر سي بیا سړی حیرانېږي چې اوس کوم انتخاب چې دا صحیح دی که دا صحیح دی که دا صحیح دی که نه چوایسز ډېر شي نو هغه هم نو تاسو خبره چې پرېکړه خرابېږي نو دا به یې څه وکړو زه به یو لنډه غوندې کیسه وکړم بیا دوستان پوهېږي څه وکړي و یو وخت کې یو چا مارکیټ جوړ کړ یوه هغه یې جوړه کړه یو سټور یې جوړ کړه فروشګاه یې جوړه کړه د میړونو په نامه میړه هلته به میړونه خرڅېدل 5 منزله و دا تعمیر 5 منزله و نو اعلان یې وکړو بېګا په تلویزیون کې اعلان وکړو چې هر څوک چې غواړي چې خاوند میړه وکړي یا نامزد سي بس موږ فروشګاه جوړه کړې ده او دغسې 5 منزله ده او دغه تاسې هلته راسئ بیا نور معلومات هلته تاسې درکړو نو سبا ته خلک ورغلل په دې مارکیټ ور تویې سول په اصطلاح نجونې او ښځې اول منزل کې په دروازه نوشته و چې دلته هغه میړونه دي چې له میرمنې سره کومک کوي هغه ځینې کومک کوي ماشومانو پخلی دي شه ځینو انتخاب کړه اما د دې فروشګاه یو شرط هم و چې که یو وارې د انتخاب کړه زیاتي که ښه و که بد و هماغه ده بل انتخاب نه لري بدلول نشته پښیماني هم نشته اول انتخاب چې اوس په اول منزل کې نشته و چې ښه دلته هغه خلک دي چې له میرمنې سره مرسته کوي دویم منزل ته ځینو نجونې ویلې چې نه دا څه کوو موږ لرې قصې لرو دویم منزل چې پورته سوي وو لیکلي وو چې دلته سره له دې چې له میرمنې سره مرسته کوي مثلا ښې پیسې هم لري ښه ځینو ویلې چې بس همدغه پیسې دې موږ په کار وې همدغه جنې انتخاب کړه دریم منزل ته ځینې لاړې چې نه موږ ځو دریم منزل ته د هغې خوشادین هم ډېر د هلته کیدای شي نور معیارونه وي هلته لیکلي وو چې دلته هغه میړونه دي چې سره له دې چې له میرمنې سره کار کوي پیسې هم لري ښه اندام هم لري ښه قواره هم لري ښه سیما او څېره هم لري بس ځینو ویلی چې موږ خو همدغه په کار وو دې هم انتخاب وکړو څلورم منزل ته پورته سول ځینې میرمنې هلته لاړې نجونې لاړ هلته لیکلي وو چې دلته هغه میړونه دي چې میرمنې سره کار هم کوي ښې پیسې هم لري ښه اندام هم لري او تر څنګ یې ډېر ښه هغه دي خوشخلقه دي ډېره خوږه ژبه لري بس دا ځینو ویلی چې موږ خو همدغه غوښتل دیونه انتخاب کړل خو دا ځینې لاړې دیونه ویلی چې نه موږ ځو 5 منزل ته 5 منزل ته چې لاړل پوهېږي نه چې بچیان څه وسو په دروازه نشته دلته یې سپېړله دلته میړه نشته تاسو ډېره ناوخته ما ته هم داسې ښکارېږي چې زه هم لکه چې 5 منزل ته روانه یم اوس دوستان پوه سو څه وکړي
ډېر بلای ډاکټر صاحب په ما دې فایر وکړه ما صرف یو داستان ویلی ده وای خدایه صحیح ده نه زه داسې نه وایم خندا نه مړه کړه زه نه خاندم تاسو ما پورې خاندئ زه خفه شوم زه به د ایمیل خواته بیرته مسد نسته کته کېدی بیرته به کته کېدی هم نسي شرط نسته خلاص څخه اول کې مې درته ویلی چې د فروشګاه شرط هم دغه و چې تاسو بیرته څلور منزل ته نسئ تللی نه زه خو فی الحال تللی شم نه چوایسز لرم I will think about it دا چې دا څه دې وویله پنځم منزل ډېر جدي فکر وکړم ډېر جدي فکر باید وکړم ایمیل خواته ځم مونږ سره خو لا وخت شته که نه د مید وخت خو نه ده شوی که نه زه دا ایمیل ښه په تسلۍ باندې وایم روبینا انوري سلامونه رالیږلي مونږ تاسو ته او وایي چې ښه برنامه مو ده مونږ ټول فامیل ډېر په شوق سره ګورو همیشه کامیابه اوسئ او زما ډاکټر صاحب نه سوال دی مهرباني زما مشکل دا دی چې زه ډېره زر بې حوصله کېږم او زر غوسه کېږم نو څه وکړم چې نورمال اوسم همیشه او غوسه ونه کړمه حوصله نشم روبینا انور یم د کابل څخه دوه مورده په غوسه اغېزه لري ښه یو د مهالویش نشتون او یو د ورزش نه کول که دا د خپل برنامه د خپله ورځ او شپه لږ سمه منظمه کړي لږ یې ترتیب کړي یو منظم مهالویش ورته جوړ کړي د غوسې لپاره هېڅ څه نسته نه پیدا کېږي او بل انسان په نارمل ډول انرژي اخلي نجیبه جان ښه دغه انرژي باید ضایع سي دغه انرژي باید ساتي سي که دغه ضایع نه سي بیا هغه په بل رقم ځان راباسي تنګول د انسان تنګېږي او دغه تنګول بیا په غوسه په حسادت په بل څه دا لنډ بلې روبینا جان جواب مو واخیسته خپل همدې سره دم اخلو او زه لږ ډاکټر صاحب پنځم منزل خبره کوم یو بریک یو ځل خبره کوي او بیا خلکو مخکې بل شان د پنځم منزل خبره ښه راغلاست خپرونه ته اوس ورته ما وی که نه ما ورته مې ما ته فعلا دا سره کیسې نه پس ځان په څلورم منزل کې ښکارېږي که نه نو دی ما ته سلیبریټیانو ته مشکل نشته خیر دی واده مه کوه دا خو دوستانو مني که نه سلیبریټیانو ته مشکل نشته په اتیا کلنۍ یم ګوګوش اوس واده وکړ هغې به دا سویم واده خاني خو تاسو لومړی وکړئ هغه چې څویم واده کوي نو تاسو اول نه دی کړی هغې به دا څویم وي که نه اول خو بیخي امکان لري امکان لري نه ما ته چې تاسو کومې کیسه وکړه نه ما ته ځان فکس په څلورم منزل کې ښکارېږي دا به او که دا څلورم منزل نه تېر شو نو بس پنځم ناسته به یم خدای دې وکړي چې زموږ نننۍ خپرونه خو اول په تا تاثیر وکړي که نه اول په ما باندې ښه صحیح ده زما همغه مشکل ده چې څومره چې ته چوایسز لري ویرایټیز لري بیا لږ مشکل چې فیصله وکړي اني هاو زه د ایمیل خواته په خوست کې اریانا سم کار نه کوي د انجینرانو ټیم ته د څخه د هڅه وکړي چې نشریات ښه کړي او دومره په غوسه کې د ایمیل رالېږلی چې خپل نوم یې نه دی لیږلی ښه او بیا فرخنده بیا چې هغه کالا خواسته بود از منی فرخنده جان گفته که تشکر نجیب جان قند ما فقط شوخی کردم نه ما شوخی نکردیم نه باید آدرس روان کنی باید اینمی کالا برد روان کنم باید تشکر فرخنده جان او بیا هم راځم بل سوال ته سلامونه زما نوم اسدالله دی او زه یو ژورنالیست یم زما سوال دا دی چې ډېر خلک دا وایي چې څوک تر 30 کلنۍ پورې واده ونه کړي دوی رواني تکلیف پیدا کوي دا څومره حقیقت لري جواب ډېر اړین دی مننه دا هم په غوسه ده دا هم په غوسه ده که نه ښه باید یادونه وکړم چې د افغانستان او په افغانستان غو د ماحول او محیط کې سمه ده دا خبره یعنې د نجونو لپاره تر ټولو مناسب او ښه سن له 25 کلنۍ وروسته ده بس موږ نه میس شوی دی 40 کلنۍ نه وروسته ده ښه وروسته ده وروسته له 25 کلنۍ وروسته ده بیا صحیح ده له 40 کلنۍ 25 کلنۍ وروسته مناسب سن د نجونو لپاره د افغان نجونو لپاره ښه سن ده
او د نارینهو لپاره هم تر 13 پورې یعنی 3 کاله باید مشر وي نارینه 10 نه واوړي بیا مثلا 10 نه وروسته نه 10 پورې 3 کاله باید نارینه له ښځینه مشر وي نو په دغه اساس کې مثلا 28 دا تر ټولو طلایي کلیدي سن ده د واده لپاره په افغانستان کې ځکه چې په دې وخت کې هم ځوان هم نجلۍ هم هلک هم پوهنتون ویلی مکتب ویلی درس خلاص کړی د خپله وظیفه چې ولري هغه خپل بلوغ ته هوښیارتوب ته رسېدلي او دا ډېر مناسب سن او بل اولاد هم راوړی شي په دې سن کې او که نسي که سن یې اوړي بیا خو نو د افغانستان محیط ده خو هلته باسم 14 کلونو پسې خلک ګرځي بیا نو ذاتي پاتې او په کور کې پاتې کېږئ او له ستونزو له ربړو سره به لاس وګرېوان او دا واضح خبره ده زه باور لرم چې ډېری هغه خویندې چې د اوس زما خپرونې اوري او له عمر یې له هغه نه پورته سوی ده هغه موږ دې ته وایي سن له واده لوړ عمر هغه پیږي څومره درد لري دا مسله او واده ما د امیش ته خبره کړې چې درې سختې پرېکړې لري افغان ځوان یو واده بل تحصیل دریم کار یعنی دغه د افغان ځوان درې لوی دردونه دي چې واده هم یوه مسله ده نو که سمه تابع ورته ونیسي سمه پرېکړه ونیسي او موږ د نجیبه جانو غوندې لږ کبر وکړو نو کبر مې نه کړی الزام راوړم کبر مې نه کړی رواني تکلیف پیدا کېږي رواني تکلیف پیدا کېږي او دا سمه خبره وه دې ورو ښځو ته هم سړو ته بلکل خو بیا هغوی څه کوي چې رواني تکلیف دا موږ ته به څه وایي لوښي موښي کور کې ماتوي دوی معمولا ځکه چې اکثره نه وای ورشه کور کې ځان باندې پیریان راوړي لوښي موښي مات کړي چې مور پلار یې درته ښځه وکړي نو دا خو چې عمر ډېر سي خو نو مور پلار بیا څه ورسره وکړي نو چې لوښي ټوله کور هم په دې بند بخوړی کوي زه په دې باور یم چې دوی ناامیده کېږي ډپریشن دی ژور خفګان ته ځي ډاډ ورته پیدا کېږي او وسواس چې موږ یې مخکې یاد کړه یاره ډاکټر سلسله چې دا واده چې دا ټول غټ غم دی خپله د ځان په غم اړولی دی اوس غواړي نور خلک هم په غم باندې واړی صحیح شو موضوع نه ته بلې خواته لاړې موضوع دا نه خبر ته زه یې 5 منزل ته ورسولم زه یې په تشویش کې کړم خلکو ته هم وایي واده کوي د موږ موضوع پرېکړه کول که نه یو چا واده کړی و دوستانو واده یې کړی و بیا یوه میاشتې د واده یې وکړه ورک سه ښه نجیبه جان چې د واده یې وکړه ورک سه بله ورځ زمه یې څه لکه دا اوس زیاتې ګوري چې دا کس راپورته سوی د واورې تویږي کوڅې ته اچي خلک ورټول سره کلي چې وروره ته چېرته وې له واده نه وروسته ورک سوې وایي نور زیاتې یو سره م زه نه مړی لرم نه ژوندی وایي ولې وایي تاسو چې دونه پېدئ چې واده ښه ده موږ ما ته م ولې وخته نه ویلې زه غواړم دوستانو ته دا ووایم چې مسات بیا له ما سره مړی ژوندی ونه شي کوئ ما هم دا اوس ویلي دي چې واده ښه شی وایي غم دی واده ونه کوي واده که ښه شی و سلمان خان به کړی هغه هم بې واده ګرځي او ما هغه یو سلمان خان الګو نسي کېدلی نه شاهرخ خان او امیر خان نه یادوي نه خو سلمان خان هغې وګوره څنګه بوډاګان شي سلمان خان اوسه پورې هیرو دی د بنګ بازي کې جواب نه لري هغه به نور دلیل لري دا واده دی غم دی واده د غم دی بس یوازې ګټه خوره او چکر یې دلیل جوړي نجیبه جان او سلمان خان دواړه دلیل جوړي زما ورور دی که نه ما هغه ورځ ویلي وی زما ورور دی ښه نو اوس په اخره کې وخت خلاص شو غواړم چې خبره راغونډه کې یو دقیقه وخت ښه زه غواړم دا ووایم ښه که موږ په پرېکړه کې سم دقیق ونه اوسو او زر ونه کړو پرېکړې ستونزو ربړو ناخوالو او ستونزو سره مخامخ کېږو نو ښه خبره ده چې وخت ضایع نه کړو ټایم په اصطلاح ضایع نه کړو او خپل تصمیم په خپل وخت خپل تصمیم ونیسو صحیح ده او که نسو نیولی مرسته وغواړو ښه او که چېرې دغه ډیسیژن میکر په یو انسان کې نه نو زه راته وایي هغه به د کومو ستونزو سره مخامخ هغه دغه خپله تصمیم ګیري نه ده دا پرېکړه دا یو مهارت لري هغه باید کسب کړي که نه په لویو ستونزو به اخته سي یعنی خپل به وخت به ضایع کوي او خپله به په دغه درون کې به له منځه ځي او پرېکړه به کوي د زر واده او بیا به چې کوم دی ختم وي بیا به نجیبه ځوانه پاتې وي دوی ټوله بوډاګان بیا مجبور یي چې بد تصمیم ونیسي متاسفانه که سم تصمیم په خپل وخت کې ونه نیول سي بیا نو مجبور دي دوی په آینده کې خرابه تصمیم ته دا غواړې د خپرونې وخت خلاص شي ته دا غواړې چې دا چې واده وکړي او زه وایم واده مه کوئ شپه هم په خیر خدای پامان بس سمه ده دوستان نجیبه صحیح وایي